رمضان شنواری تاسو ګوري پیامی خیبر په سرحد چمبر اف کامرس اینڈ انڈسٹری انتخابات 2024 په 25 دسمبر باندې انتخابات کیږي د پیښور د تاجرانو عام او خاص ټول په دې کې هغه کسان اوټ اچي او اوټ بکاس کوي چې کوم د دې اولډران دي د سرحد چیمبر آف کامرس انڈسٹری انتخاباتو کې به په مختلفو گروپونو کې حصہ اخیستل شوې ده چې دا انتخابات به په 25 تاریخ باندې کیږي او په دې ورځ باندې به د تاجران خپل د نوي لیډرشپ چناو کوي موږ سره اوسئ ये वोटर्स हैं जिन्होंने 25 साल को वोट दिए और ये मैं आपको एडवांस वाले बात देता हूँ दोस्त इंशाल्लाह 25 की शाम को एक नया शरद चंद्र कवर जन्म लेगा और एक पोसीदा शरद चंद्र बोलते जाएगी बोल इंशाल्लाह ये आप यहाँ पे आए جو باتیں ہوئی مہربانی جو جو باتوں نے کہی ہے ان کو ذہن نشین کریں اور کوشش کریں کہ پہلے ٹائم پہ آئے اور میں یہ آپ خواہش میں چاہتا ہوں کہ آپ کتنی تعداد پہ وہاں پہ پہنچے اپنے ووٹوں کے لیے کہ ہمارے مخالفین 12-1 بجے اپنا کیمپ ختم کر دیں اور جاتے ملے وہ پہلے سمجھ چاہیے کہ ہمارے تو یہ میری آپ سے بدبارہ گزارش ہے تمام بھائیوں سے تمام دوستوں سے اجی سے 25 تاریخ مانے انتخابات تھی تاسو د افغانستان نه چې کوم تاجران دي تاسو نه ډېر امیدونه دي په افغان بارډر باندې انتهایي زیات مسائل مخې ته راغلي دي آیا کلکشن تاسو وګاټو د دې مسائلو حل لپاره به تاسو اقدامات کوئ بسم الله الرحمن الرحیم یو خدای چې افغان تاجران نه بلکې د پېښور او د پاکستان تاجران نه ډېر امیدونه دي ولې چې دا د ونډ فای لا ګور خلک را روان دي دا پیل ځل چې پر الیکشن کې دمر غټه دلچسپی خلک علي ما پیل اعلان کړي چې د افغان تاجران نه چې کم د خط 50000 روپۍ دي اب 2000 روپۍ دا ما مخ کړي او د پېښور تاجران نه 2000 روپۍ منگ دا کوشش کو چھوڑا اسلامی برادر کو تجری دا کل کرانی زی کو دا تجارت دلاری تو آپ سب کوشش کو چھو فدون لارشی اور منگ اخفل منز کے خواہ تجارت کو ہمیشہ دنیا کے چکم ملکن کے بارر نزی نو آگو تا رہے تحصیلی منگ دے تابلی جامع کیا گا دارا تو یہ جسے وہ چھے ترخم نا یا دا نور پا دے لارو بانے چکم دا نور خلق راتک دے ډېر مسایلو سره مخ کیږي بلکې په لاره کې مختلف پاټکونه دي چې په هغه باندې دوی نه رشوت لغیشل کیږي آیا د دې اقدامات به کوئ ان شاء الله ډېر
طریقے سر بکو چیمبر با ددی مشکلاتو دا عل ذریعہ گردو کہ وفاقی حکومتی کہ صوبائی حکومتی آغا مشرانو برا غوارو دا کشالی بو تمخ تقدو او بے خور سلوی خال قربانی ور کڑے ددی قربانی سیلا بو تے ملاوی خیر مہربانی رمضان شنواری پیام خیبر بے خور